درنوندونکو سلام دی اولس بجو خبرونه ته خراغ لاست. په افغانستان کې روانه جګړه کورنۍ جګړه نه ده او نامنی ورته د سیمې له هېوادونو لکه چین، روسیې او په ځانګړې توګه له پاکستان نه رالېږدول سوې ده. دغه مطلب ولسمشر غني تېره ورځ د آلمان د مونیخ د 250 امنیتي ناستې ګډونوالو ته څرګند کړ او زیاته یې کړه چې د ترهګرۍ د ګواښ پر وړاندې د مبارزې لپاره یوازې پر ستونزو باید تمرکز ونهسي، بلکې باید عوامل هم وڅېړل سي. ښاغلي غني جرمي اقتصاد، د انسان او نشه یي توکو قاچاق د یادو لاملونو یوه برخه وبلله. نوموړي هم همداراز وویل چې القاعده لا په بشپړه توګه په ګونډو سوې نه ده او داعش ته ډېره پاملرنه القاعدې ته دا موقعه برابره کړي څو بیا ځان سنبال کړي، چې له امله یې نړۍ اوس د دغه ډلې له تازه ګواښونو سره مخ ده. د کونړ او هرات ولایتونو پخواني والي سید فضلالله وحیدی د پاکستان له پلازمېنې څخه د نامعلومو وسلوالو له لورې تښتول سوی. د پاکستاني رسنۍ د رپورټ پر بنسټ ښاغلی وحیدی چې د خپلې کورنۍ له ځینو غړو سره د برټانیې د ویزې د ترلاسه کولو لپاره په اسلام آباد کې و. تېره ورځ د ښار په شاوخوا سیمو کې د دوو موټر سپرو وسلوالو له لورې تښتول سوی دی. د پاکستان پولیس ویلي چې د اسلام آباد په بېلابېلو سیمو کې د نوموړي د موندنې په موخه پلټنې پیل کړي دي. د ایواد په سویل کې د سرحدي پولیسو مسؤلین وایي له ایران سره په ګډه پوله کې ټولې سیمې د قاچاقبرانو په وړاندې تنګې سوي او د ایواد د سرحدي پولیسو تر کلکې څارنې لاندې دي. د سرحدي پولیسو د 55 زون درستیزوال ګلبدین الکوزی وایي په روان کال کې د افغانستان او ایران د سرحدي پولیسو ترمنځ په ګډه پوله کې نږدې شل ګډ عملیات ترسره سوي دي، چې موخه یې د دولت وسلوال مخالفین له شتون څخه د یادو سیمو پاکول او د نشه یي توکو د قاچاق او ترانزیت څخه مخنیوی دی. نوموړي همداراز د لویدي زون د ولایتونو په شاوخوا سیمو کې د بېلابېلو پیښو د ترسره کولو په تور د 30 کسانو له نیولو هم خبر ورکړ. پاکستان وایي چې له افغانستان سره د 1500 میلیون امریکایي ډالر مرسته کوي. د پاکستان د پراختیا پلان جوړونې او اصلاحات وزیر احسان اقبال ویلي دغه پیسې به په افغانستان کې د بنسټیزو پروژو، روغتیا او روزنې په برخو کې ولګول سي. نوموړی دا ډول مرستې د دواړو هېوادونو ترمنځ د اړیکو د ښه کېدو په برخه کې اغېزمنې بولي او زیاتوي چې پاکستان به له دې مرستو څخه ډېر زر 3000 تحصیلي بورسونه افغانستان ته ورکړي. د خوست په ګربز ولسوالۍ کې د وی چاودنې له امله دوه پولیسو خپل ژوند له لاسه ورکړ. د خوست د والي وایندوی دغه کسان تېره ورځ یادې ولسوالۍ د لارې په اوږدو کې هغه مهال ووژل سول چې موټر یې د سړک غاړې پر یو ځای پر ځای سوي ماین ور برابر سو. دغه کسان د ملي او سرحدي پولیسو منصوبان وه. او د پاکستان پوز په غیبات کې د القاعده د طالبانو تحریک او جنگوی لخکرې پورې د اړوند ډلو د ونوي اورپکو له نیولو خبر ورکړ. د پاکستان د پوز بیان د اسیم بجبا ویلي دغه کسان چې د کراچۍ پر هوایي ډګر په برید کې هم لاس درلود، تېره ورځ د څو څارګریزو عملیات په پایله کې د کراچۍ ښار له بېلابېلو سیمو څخه نیول سوي دي. د نوموړي په وینا په نیول سوو کسانو کې د جنگوي لخکر دوه قمندانان د نعیم بخاري او صابر خان په نامه او د هند په نیمه قاره کې د فاروق په نامه د القاعده شبکې مرستیال هم شامل دي. دا اوتر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله په امان.